ورسخان ما مطلب شعر دا چې تا که زما د قتلولو طریقه زده کړله تا که زما د قتلولو طریقه زده کړله ما هم د ځان د بچ کولو طریقه زده کړله و شعر دا اوس پروا نشته که پردی ګرځېږلی ما اوس پروا نشته که پردی ګرځېږلی ما اوس مې د تا د خپلولو طریقه زده کړله مهرباني اوس پروا نشته که پردی ګرځېږلی ما اوس مې د تا د خپلولو طریقه زده کړله او شعر دا ممتاز چې مخامخ کښېني په محفل کې د رقیب په څنګ کې مخامخ کښېني په محفل کې د رقیب په څنګ کې بې ننګه یار مې د مغولو طریقه زده کړله مهرباني مخامخ کښېني په محفل کې د رقیب په خوا کې بې ننګه یار مې د مغولو طریقه زده کړله تو اقبال خان شعر دا چې باز د سبا نه دې درځمه میخانې ته سکي باز د سبا نه دې درځمه میخانې ته سکي که چېرې هلته مې د څکلو طریقه زده کړله باز د سبا نه مهرباني باز د سبا نه دې درځمه میخانې ته سکي که چېرې هلته مې د څکلو طریقه زده کړله خو مقطع شعر دا چې ساګیره ما خو په چمن کې د بورانه پرون ساګیره ما خو په چمن کې د بورانه پرون د ښکلي ګل د بویولو طریقه زده کړله ساګیره ما خو په چمن کې د بورانه پرون د ښکلي ګل د بویولو طریقه زده کړله غزل مې مطلب چې دیوانه صاحب په یو او بل باندې پوهېږو سره زه او رقیب په یو او بل باندې پوهېږو سره زه او رقیب ځکه خو داسې غله کېږو سره زه او رقیب په یو او بل باندې پوهېږو سره زه او رقیب ځکه خو داسې غله کېږو سره زه او رقیب او شعر دا د بیر چې د یو حسین په ملګر د یو حسین په محبت کې تل په یو بل پسې مثال صاحب د یو حسین په محبت کې تل په یو بل پسې وینا مې وچه شوه د اورېږو سره زه او رقیب نو شعر دا ښکلی جانان چې کله کله مرور شي له مونږ ښکلی جانان چې کله کله مرور شي له مونږ د لیونو غوندې ګرځېږو سره زه او رقیب مهرباني ښکلی جانان چې کله کله مرور شي له مونږ د لیونو غوندې ګرځېږو سره زه او رقیب او شعر دا چې د جانان سره د مینې پټ پټاڼي کوو عمر صاحب چې د جانان سره د مینې پټ پټاڼي کوو اخر به یوه ورځ ښکاره کېږو سره زه او رقیب چې د جانان سره د مینې پټ پټاڼي کوو اخر به یوه ورځ ښکاره کېږو سره زه او رقیب او شعر دا صغیر صاحب چې د انتقام فکر مې واخلي برن برن ګورو سره د انتقام فکر مې واخلي برن برن ګورو سره کله چې هم مخامخ کېږو سره زه او رقیب د انتقام فکر مې واخلي برن برن ګورو سره کله چې هم مخامخ کېږو سره زه او رقیب او شعر دا چې مازدیګر شي نو د ښکل یار د کور مخې ته اقبال چې مازدیګر شي نو د ښکل یار د کور مخې ته دواړه په یو ځای میلاوېږو سره زه او رقیب مهرباني چې مازدیګر شي نو د ښکلي یار د کور مخې ته دواړه په یو ځای میلاوېږو سره زه او رقیب او مقطع شعر چې په دښمني کې مې ذره فایده مونده نه کړله مقطع شعر په دښمني کې مې ذره فایده مونده نه کړله ساګیره نوره به یو کېږو سره زه او رقیب په دښمني کې مې ذره فایده مونده نه کړله ساګیره نوره به یو کېږو سره زه او رقیب ډېره مننه